نا او انا او سنا دا مختصر الفاظی دلوی جملین تعبیری. نو چه نا راشی نو حدثنا بوائے، او چه سنا راشی ام بحدثنا وائے، او که انیلی کلی ناغا اخبارنا. دا اختصار دا جملو طویلونا پا مختصر حروفو دا شعار دا عربی جبه ده. نو دا انا او انا مختصر دا دا کلمون دین لفظ حراره حاد تحویل نقل مار طویلو او سی معنی دا چنا تحول من حاد سند الى سند آخر، اوز دا دی سند نبل سند تدم. یعنی کرزو دا اول اویم پورا دا سی اویم قتیبت بن سعید قال اخبر ابو عوامة عن سماك بن حرب عن مصعب بن سعد عن ابن عمر وحدثنا عن ناظم قال حدثنا وكيل. نو دیگی راتا نو چکم دے کی فرق واقع میں ذکر کرو، او چکم دے کی آخر دا سندین یو نو علتم حاو لکرو. نو حامانا نتحول، سو حائل وی، سو کل حدیث وی، سو صحا وی، و سیدی تا تحول. او دا قسم اول دا تحویل لے چی اول دا سندین مختلفی آخری یوشی، او کل قسم ثانیوی چی اول سند یوی آخر کی دوشی، و دا تحویل نادر دی. فیده دا تحویل قوت دا سند وی او دا حدیث مبارک دیکھا حدیث دار و مدار طول پا سندونو دے. نو سندون سمر دیر شی مکرر شی قوی شی نو حدیثم قوی شی. بار بار دا تغیب چی دا دار و مدار دا حدیث پا سند دے دا متن نبحث کنی الا نادران. درم خبر یاد لے دیکھی قتیبۃ بن سعید بن ناوے او سماک بن حرب بن ناوے قیدت ابن کی دا یاد لے چیبن پا واقعی پا مابین دا دو علمین متلاصلینو کی، یعنی دا پلار او دا زوی پا میانس کی. نو دا الف دا ابن حذف کیگی ام کتابتن ام تلفظت وی بیمنے او لکی بیمنا، لیکن ام بی کی قتیبۃ بن سعید ابن ورسرنشتر او دویم ورپسی سماک ابن حرب بن سرنا الف شتا او نوی لکیگی نلیکی لکیگی زکر چی پلار او زوی دی. نو ابن لفظ چی واقعی پا مابین دا علمین و متناسلینو کی، متناسلین مانا پلار او زوی. نو الف ورزیگی ام کتابتن ام قراءتن دیتا حمزه وصلی وی. او که فسر تا کلام کرا ہے یعنی زوینم پا آخر دا کرخا کرا ہے او بے ابن سعید دا اول دا کرخ نلکی. نو بے با حمزه لکی کتابتن خوے بے نقراءتا بے لکی گی کتابتن او نوی لکی گی تلفظن و قراءتا. درم صورت دا ہے چی علمین متناسلین نوی پلار و زوی نوی نکوی یا بل چاہتے نسبت راگلی معلتبہ ابن لکی لفظن او وی بے یعنی لکی بے تلفظن او لکی بیم کتابتا. لکہ محمد ابن ابراہیم ابن علیہ ابن میوی زکر چی علیہ پلار دا ابراہیم ندے بعد محمد دمور نم دے. عبداللہ ابن عبی عبداللہ عبی پمینس کے خالف رانا گئے خو ابن سلولہ زکر سلول دا عبی پلار ندے دا عبداللہ دا مور نم دے. نو پا مابین دا عالمین متناسلینو کی ندے شزو خاون دی سلول ناری ندے خدا او عبی خاون دے. محمد ابن یزید ابن ماجہ احمد ابن عبدالحلیم ابن تیمیہ او دم وقی با ابن صفت دے اسم اول بھی ندے اسم ثانی کہنے فیدہ پا ابن کی دارا چی دا صفت بھی دے اسم اول متصل او مضافی اسم ثانی تا. نو چی صفت بھی دے اسم اول نو صفت توابع ندے پینزہ توابع دی کنا او تابع اعراب کی تابع بھی دا مطبوع. نو بینم چی سنگی آنشان بدا ابن وے او دویم بمجرور وے پار حالت کے ذکر ابن ورطا مضاف تھے. نو ابن پتا ابیوی پہ اعراب کی دے اسم اول او مضافی اسم ثانی تا.
نړمبي اسم که مرفوعي که منصوبي که مجروري هغه شان به ابن وایي او دا دویم نوم به خامخا مجرور وایي ځکه دا مضاف الیه د ابن دی لکه دلته حدثنا قتيبة بن سعيد ابن من مرفوع ذکر صفت دا قتيبة دی او مرفوع دی او سعید من مجرور وی ذکر مضاف الیه دی او کدا سوی سمیت قتيبة بن سعيد نو قتيبة می چونکه منصوب وی نو دا ابن بن منصوب دی او کدا سوی عن قتيبة بن سعيد نو قتيبة مجرور دی معنا ذکر غیر منصرف تی نو لفظن پی نجاری کیگی او نو ابن من مجرور ہوئے نو ابن با پیراب کی تعبیر دا اسم متصل وی دا اول پارسک او مضاف با اسم ثانی تا دا یاد دارا ذکر دا بار بار سلورم خبر دا یاد دارا چی دو سند ذکر شی او حید تحویل پکی راش نو مدار مشترک رستو دا حین ذکر کیگی البته کال تفرق دا راویان و راغلی پا دی تعبیر کی بے بے رستو تلیک اس دل تراولار سے لگو رہے چی تدبیقیو کی اول قتيبة بن سعيد قال اخبر ابو عواصة عن سماك بن حرب سماك مدار بسندين دی ذکر دی دین کی موی قال وحدثنا عنه قال سنا وكيل اسرائيل عن سماكنا نو پکار دا چې دا حدا سماک ابن حرب نمخ کے ذکر ہوئے چې تقرار تاجت نہیں پاتے او دلتے دا سماک ابن حرب نرست و حان اقل کرده ذکر دی راویان تعبیر کی فرق کرده رنبی راوی قتیبہ ابن سعید دا سماک پورا نما رشتے دی عن سماک ابن حرب او دی دویم راوی حنات کا دا سماک مختصر نما رشتے دی عن سماک نو دا سماک سوکتے کابل ملا دے که باجوڑ ملا کنی حاد تحویل دا مدار مشترک دا مخی لکلی کی او دل ترستو لکلی شوی دا ذکر مدار کی فرق راغل دے پا تلفظ او پا ادا کی چا سماک ابن حرب ویلی دے او چا سماک ویلی دے دا ذکر حارستو لکلی شوی بلا خبر فهم شو سلورم دا یاد دارے چې دو سند د یو حدیث ذکر شي نو متن د حدیث په تعبیر د سند اول وی او کدی دویم سند کې څه فرق راغلی نو دې ته به اشاره کوي نو متن تعبیر د چاري د سند اول نو د سند ثانی که سند ثانی بالکل دا په شان متن ذکر کړي خو خپخا کہ یو لفظ کے فرقی ناغا لفظ تب اشارہ کئی نورا ولار سے چی تدبیق رکے پدے حدیث کی گورے دا متن دا لا تقبل صلاة بغیر طهور ولا صدقة من غلول دا دا قتیبہ ابن سعید سر لگی او حناد دا دویم سند دے نو حناد دا بغیر طهور پدے الا بطهور ویلے وقال حناد فی حدیثه الا بطهور نو فرق دا اللہ دا بغیر راوے نو قتیبہ ابن سعید بغیر ویلیو نو متن تعبیر دا قتیبہ کو او حناد کاکا بغیر پدے اللہ ویلیو ناغ فرق دا اشارہ اکڑا قال حناد فی حدیثی اللہ بطهور مطلب یو دے دا دی دوبارہ ذکر کولو دا حناد دا معلوم شوا چی متن تعبیر دا چا دے دا قتیبہ دے کدا متن دا حناد دا نعلتب اللہ بطهور ویلیوے وقال قتيبة بغير طهور نو متن دا قتيبة شو او دا حناد چی کم لفظ کے فقرہ اغت اشارہ اکڑا قال حناد فی حدیث اللہ بطهور